ترغیب الترهیب دا علامہ منذری کتاب دے اور ډیر مفید کتاب دے، خاص کر طالبانوں تا کم کسان چې واعظ و ارشاد کئی، خطابت کئی، سلور جلد کے دے ترغیب الترہیب علامہ منذری او کسرا نقل کئی او په صحیح سند باندې را نقل کئی. یو لوی عالم وئی چې د ایران په وطن کې روانو ما نیشاپور یو لوی خار ده، امام مسلم هم د نیشاپورو په حدیثو کې چې کوم دا صحیح مسلم ده دا امام مسلم د نیشاپور ده. په دې ایران کې په خراسان کې ډېر لوی محدثین او مفسرین پیدا شوي دي. نو د نیشاپور په خار کې روانه مو چې د خار نه بهر ووتم د مازدیګر وختو، نو یو جومات ته ورغلم چې مونځ وکړم د مازدیګر مونځ مې وکړو، بیا ناستم څه وظیفه مې کوله. نو د جومات نه بهر یو څو قبرونه، د یو قبر نه یو ځوان قبر وشلیدو، یو ځوان تې داسې رابار شو، لیکن د هغه سر د خر په شان و، نوره تنه بالکل د انسان په شان وه، د انسان په شان لاسونه، د انسان په شان سینه، لیکن سر د خر په شان و. او د خر درې آوازونو په لکه د خر آواز، په آوازونو کې ناکاره آواز هغه د خر دی. قرآن وایي ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، آوازونو کې ناکاره آواز هغه د خر دی. دا خر چې آواز کوي شیطان یې چرته لیدلی. نو زه حیرانه شوم چې خدای قبر خو د مسلمانانو دی او د دین یو ځوان راوځي، تنه د بني آدم ده او سر لکه د خر په شان دی. نو هلته یو سړی و، مې لکه دا څه قیصه ده؟ وی ته مېلمه مې او بیا خفه کېږم، د جومات نه بره هغه بوډۍ نه ده ناسته، هغې نه که دې تپوس وکړو نو به درته پوره د ده بیان وکړي. مجبورن زه ورغلم، ځکه ناشنا قصه مې وکتل، ما په ژوند کې نه و کتلي چې یو قبر وشلېږي او د هغې نه یو مړی راوځي او د هغه سر د خر په شان او د خر په شان درې اوازونه وکړي، بیا قبر ته ښکته لاړ شي او قبر یو ځای شي. ورغلم بوډۍ ته، سلام مې پې واچولو، هغې د سلام جواب راکو، بیا راته وایي چې ځوانه ولې څه خدمت دی؟ یاره مورې یو تپوس درنه کوم. وی څه؟ ما دې جومات کې مونځ وکړم، بیا ناستم وظیفه مې کوله، د دې جومات نه بهر دا قبر نه دی، د دې قبر نه یو ځوان را څرګند شو، راسه کراس حمار، سر د خر په شانو او درې آوازونه نهقه مثل نهیق الحمار، د خر په شان آوازونه وکړل. وی مېلمه دا د ما زوی دی او د ده د مرګ دا نن درېیمه څلورمه ورځ ده. وی دا ولې؟ وی مېلمه دی زما په غېږ کې وړوکی ماشوم و او د ده پلار مړ شو، نو ما دی په خپله سینه لوی کړی دی، ما بل واده ونه کړو چې یاره بل واده به وکړم نو زما دا زوی غریب به بیا د دویم خاوند د لاسه نه په ظلم و ستم کې. نو ده ته ما ښه خوراکونه به ورکول، مزدوري به مې کوله، د خلکو غوجلې میچنې خلکو ته به مې خدمت کولو او ده ته به مې ښه شی راوړو، ښه جامه. دی چې ځوان شو نو د ناکاره هلکانو سره به کېناستو او ناوخته به راغی. ما به ورته بچیا ناکاره هلکانو سره مه کېنه، وخته نه راځه، مونځ کوه. جومات ته به مې ولېږلو، جومات ته به لاړو، بهر ناکاره هلکانو سره یو ورځ راغی نو د خولې نه د شرابو بوی تلو. ما ورته بچیا شراب خو ام الخبائث دي، دا خو حرام دي او د تمامو ګناهونو جړه دغه شراب نوشي ده، د دې نه تمام ګناهونه انسان کې بیا پیدا کېږي. بیا بله ورځ راغی، ما ورته بیا نصیحت وکړو، نو راته غوسه شو چې مورې د خر غوندې چغې را باندې وباسې، ما اړو ته پوه نه کې په هغې خوند باندې. بس درېیمه ورځ چېرته شراب ډېر کړي دي او د شرابو په نشه کې دغسې مړ شو. مازدیګر په وخت کې مو خښ کړی دی، دا نن د ده درېیمه ورځ ده چې مکه وخت شي دا قبر سیرې شي او دی د هغې نه راوځي
او د خر په شان درې څلور آوازه وکړي. علما لیکي چې دا واقعه تمام نیشاپور ته چې کوم نه معلومه وه. د قبر عذاب الله تعالی نه څرګندوي، لیکن کله ناکله د بندګانو ته څرګندوي. په دې قبرونو کې څه ډېر عجیبه نظام دی، لیکن الله تعالی ته مانه پټ ساتلی دی. غیر الثقلین حدیث کې راځي، یعنی د انس او د جن نه ما سوا دا تمام حیوانات د قبر تمام مناظر ویني. موږ واړه به ونه دي قبرونه به کله نه کله خرونو ځان ته منډې کې اوسم. اوهو چې حدیثونه مو ووینو ښه چې حیواناتو ته باقاعده د قبر د عذاب ادراک کیږي. ستاسو به تجربه وي یا نه ما تجربه ده، د زلزلې د راتلو نه 2 منټه مخکې یا 3 منټه مخکې دا ټول سپي غاپي او زبردست غپاره شروع کړي. هغه ته 2 منټه مخکې باقاعده ادراک وشي چې زلزله را روانه ده. حیواناتو ته الله تعالی ډېر لوی شعور چې کوم دنو ورکړی دی، نو حیواناتو ته د قبرونو عذاب باقاعده ښکاري.